خمل کرو یوزلی بیا هر کلی سلوی شي په خیر علی ملګرو پروگرام کې تاسو غانا وریدل جلیل شبنم او د چا ډیر زیات پرمایش شو د سوک ډیر زیات ګرانو چې داغه پرمایش ما پوره کو زکه چې دا غانا تقریبا چې ډیر موده مخکې ما ویلې و نو غانا څه ده سیوا جلیل شبنم ویلې و کلی تستا یو مارا غلی مخترا سرگن کو ډیر می ارمان دی پټی تستا یمارا غلې ساگر تر پن کو ډیر می ارمان دی پټی تستا یمارا غلې ساگر تر پن کو پما ما خام دی वळकास किती दाल राखला सागर तर पण कौ माल जाणाना घट डोंगार काची जमा सागर तर पण कौ उपमा खांदे वळकास किती दाल राखला सागर तर पण कौ माल जाणाना غټ ډونګار کا چیز ما ساگر تر پن کو پما ما خان دے پټی تستا یمارا غلے ساگر تر پن کو پما ما خان دے دستا پکولی کی بانډیم ساگر تر پن کا दस्तापकोली के बांडयम सागर तरापण कौस पे दी पराका औ ब्या बनो राजम मायना सागर तरापण कौपमा खाम दे दस्तापक लिखे बांडयम सागर तरापण कौस पे दी पराका औ प्या बनो रजम मायना सागर तरापण कौपमा खांदे पटी तस्ता यमारा गले सागर तरापण कौपमा खांदे बेगा मिस्तर गपाटा नकड़ा सागर तरापण कौ तमाम जूत او میما شو پڑو ماینا ساگر تر پن کو پما ما خام دے پٹی تستا یمارا غلے ساگر تر پن کو پما ما خام دے بلسو کزگار می پیدا نکڑو ساگر تر پن کو پپولو گرزم او سوک می خوا تن رازینا ساگر تر پن کو پما ما خام دے پٹی تستا یمارا غلے ساگر تر پن کو پما ما خام دے دلار پمین کی دی پن رکو ساگر تر پن کو لاستی ران کلو او دریلی نپری واتما ساگر تر پن کو پما ما خام دے یکلی تستا یمارا غلے ساگر تر پن کو پما ما خام دے